السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 31 تاریخ باندې ستاسو د ټولو امتحان دی او په دې ورځ به تاسو ووټ استعمالوئ. د دې ووټ په باره کې د الله رب کریم حکم داده چې دا یو امانت ته او اهل ته ورکئ. په دې وخت کې د ټولو سیاسي جماعتونو کارکردګي ستاسو په مخ کې ده. جماعت اسلامی پاکستان هم په دې انتخاباتو کې حصہ اخلي د تلې په نخه باندې. زمونږ ټول تاریخ ستاسو په وړاندې دی چې په دې 13 ورځو کې څومره د غبن د کرپشن کې سونه راغلی دي، که هغه د پاناما لیکس په صورت کې وو، که هغه د پنډورا پیپرس په صورت کې وو، که هغه د بینکونو نه د قرضو په صورت کې وو، که هغه د نیب د کیسونو په صورت کې وو. دا د الله تعالی کرم دی چې د ټولو سیاسي جماعتونو د لیډرانو نمونه پکې دي، خو که پاک لمن دا صرف د جماعت اسلامی ده. جماعت اسلامی یو طرف ته ستاسو خدمت هم کوي او یو دینی تحریک دی د نوی نسل تربیت هم کوي. د هر مشکل لمحه کې او په هر مشکل وخت کې د عوامو خدمت کړی دی. دلته د ملاکنډ ډویژن خلق آی ڈی پیز وو او کور کلی پرېښودی او نور علاقو ته په تلو مجبوره شوي. جماعت اسلامی خدمت کړی وو. که سیلابونه او زلزلې راغلی دي، جماعت اسلامی په خدمت کې ولاړه ده. که د وطن د جغرافیه او د نظریه جنگ دی، جماعت اسلامی کړی دی. که په ایوان کې د عوامو د حقوقو دپاره جنگ دی، په صوبایي اسمبلی کې هم، په قومي اسمبلی کې هم او په سینټ کې، جماعت اسلامی کړی دی. نن بیا جماعت اسلامی د تلې په نخه باندې ستاسو په خدمت کې ده. زموږ ستاسو نه دا پیل دی که تاسو دا غواړئ چې ستاسو دا وسایل د صحیح خلکو په لاس کې راشي او ستاسو په کارونو باندې او ستاسو په ترقۍ او ستاسو په خدمت کې خرچ شي، نو جماعت اسلامی سره تعاون وکړئ. که تاسو دا غواړئ چې د دې وطن نه کرپشن ختم شي او غبن ختم شي او د عدل او د احسان او د میرټ بالادستی شي، نو د جماعت اسلامی سره ملګرتیا وکړئ. که تاسو دا غواړئ چې په دې وطن کې د الله تعالی دین غالب شي او یو داسې نظام جوړ شي چې په هغې کې نه ظلمی، نه کرپشنی، نه جبری، نه غلایی، نه رشوتی، د جماعت اسلامی ملګرتیا وکړئ. تل اسم د عدل او د انصاف نښه ده او تله همیشه صحیح فیصله کوي. که تور دی او که سپین دی، که غریب دی او که مالدار دی، نو دا تله اول ځل جبریل امین حضرت نوح علیه الصلات وسلام ته حواله کړې وه چې د مخلوق په منځ کې په دې باندې د فیصلې وشي. دا یو بختوره نښه ده. ستاسو دپاره نن مونږ حاضر یو. زما امید دی چې زما د جماعت اسلامی کارکنان چې چرته کې ولاړ دي، هر ځای کې ستاسو د خدمت دپاره ولاړ دي، په دې کې یو قسم په خپله نه دی ودرېدلی، په خپل خواهش نه دی ودرېدلی، دا د جماعت اسلامی کارکنانو په مشوره باندې ودرولی دي. ځکه چې ذاتي غرض یې سړی په خپله ودرېږي، نو دا جماعت مجبوره کړی دی او ستاسو د خدمت لپاره قربانی کړی دی. نو تاسو نم دا اپیل کوو چې دا دیانتدار خلق دی، دا د الله تعالی تابعدار هم دی او ستاسو د مخلوق وفادار هم دی. امید دی چې تاسو په تله باندې مهر ولګوئ او د دې مهر په نتیجه کې تاسو کامیاب شئ، نو ستاسو وسایل به ستاسو په درشل باندې، ستاسو حق به ستاسو په دروازه باندې، او بغیر د دینه چې تبه مطالبه کې خستاسو خادم به په خپل ستاسو په خدمت کې حاضری. کاغه د تحصیل ناظم دی، کاغه په نور سیټونو باندې ولاړ کارکنان دي. نو ما امید دی چې د خپل ووټ د خپل ذات لپاره، د خپل خاندان لپاره او د خپل را روان نسلونو د حقوقو د یو ښکلي او سپیزلی پاکستان د جوړښت لپاره دا به تلې ته حواله کوي. جماعت اسلامی به ستاسو خدمت کوي. مخکې هم کړی دی انشاءالله او بیا به هم کوي.